السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، جس طرح کہ آپ کو معلوم ہے کہ پشاور بم دھماکے کے اندر مفتی منیر شاکر صاحب کو شہید کر دیا گیا ہے۔ آخر کیا وجہ بنی اور کیا معاملہ ہوا جس کی وجہ سے ان کو ٹارگٹ بنایا گیا؟ وہ نماز پڑھ کے باہر نکلے ہیں اور نماز پڑھتے ہی جب باہر نکلے ہیں تو بم دھماکے کا شکار ہو گیا، بم دھماکہ کا نشانہ بن گیا۔ تو یہ ٹارگٹ کلنگ وہ خاص طور پر انہی کے لیے بم دھماکہ ہوا ہے، انہی کے لیے بم نصب کیا گیا تھا۔ آخر کیا وجہ بنی؟ تو آج ہم آپ کو ان کی آخری تقریر جو انہوں نے کی، جس کی وجہ سے ان کو ٹارگٹ کلنگ کیا گیا، ان کو نشانہ بنایا گیا، تو آج ہم آپ کے سامنے ان کی وہ تقریر رکھتے ہیں، وہ سنیں جس کی وجہ سے ان کو قتل کر دیا گیا تھا۔ چلیں۔ خیبر پختونخوا کی بزرگونه خلق ورک دی نن پکار دی چې زما سیاسی لیډران میرنګ بلوچ سره ناست وي، پکار دی چې مولانا فضل الرحمن اغزی کې وي، بلا شی جمعیتیان ورک دی، پکار دی چې زما ایمل ولی صاحب اغزی کې وي، بلا شی پښتانه د نیشنل والا ورک دی، پکار دی چې نواز شریف اغزی کې وي، بلا شی مسلم لیګیان ورک دی، پکار دی چې هغه بلې ډلې والا چې شی دی هرې ډلې والا ورک دی، پدې پښتنو کې هزارها خلک ورک دي، پکار دی چې مهرنګ بلوچ سره کینی کنه، تا زما مړو سره کار نشتا، تا زما ورکېدو سره کار نشتا، تا زما وهلو سره کار نشتا، په ما باندې څه کیږي دې سره کار نشتا، زما صوبه بجلی جوړوي او زما صوبې نه پنجاب 75 پیسې باندې یونټ اخلي، څومره 75 پیسې باندې یو یونټ مانا وفاق اخلی، بیا یې په ما باندې په 65 روپۍ باندې خرڅوي۔